السلام علیکم ویلکم ټو مای نیو ویلاګ. سار چې څنګه پاسېدم نو دې خوا ته راووتم، ډېر زیات ښکلی موسم و. نو ملګرو وویل چې ځو ټایپ بانډې ته. ما ورته بس ټیک ته راځئ چې ځو. چې څنګه دې خوا ته رالم او ماشوم را روان و، د هغه سره مې په خیر وکړو. دا سره مې په خیر وکړو نو دې خوا ته را ملګري او تره زامن چې دی نو دا ډېر زیات خوشحاله و، په هیپي موډ کې و. بس چې ورته وڅښو او سن بلاک مې ورته ښه ولګول او د هغې نه پس چې دی نو په خپل سفر باندې مونږ روان شو. لاندې را کوز شومه، چشمې مې ورته ولګولې. څنګه ښکارم ملګرو؟ د هغې نه پس چې دی نو خپل موټرسایکل یې راوویستلې او په خپل سفر باندې روان شو. هغې نه